السلام علیکم افغان مهاجرینو د پاکستان کم الټیمیټم ورکړل او کم ډډ لاین ول ورکړل د ایستلو لپاره 31 اکتوبر هغه پرون پوره شو نن 1 نومبر دی نو پاکستان حکومت وایي چې لہذا مونږ چې کم ډډ لاین ورکړل د 31 اکتوبر هغه پرون پوره شو نو اوس وته صرف 24 غنټې نور ګورو دا 24 غنټې د دې لپاره دی چې دې کې څوک رضاکارانه ته روان چې غوسې د څوک رضاکارانه ته روان نشو د 24 غنټې بعد مطلب په 2 نومبر باندې مونږ خپل کاروي شروع کوو کاروایی به زمونږ سهی چې خپه عزت خپه سهولت او خپه حفاظت سره دا کس د دغه ځای نه روان کو خاص سنټری دی هغه ځای کې کښېنه او د هغه ځای نه یې ولي کو خپل ملک ته واپس ډیپورټ کو ډیپورټیشن مونږ سټارټ کو اوس د ډیپورټیشن چې خبره راغله نو په دې په منځ کې اوس راغلی دی ایچ آر سی پی والا ایچ آر سی پی څه شی دی هیومن رایټس کمیشن آف پاکستان په پاکستان کې چې کوم هیومن رایټس والا دی هغې څه وایي هغې وایي په دې طریقه باندې چې ته دی لیږي ډیپورټ کې نو دا د انساني حقوقو سره خبره سمه نه ده هغوی داسې کار کړی دی چې هغوی خط لیکلی دی چا ته لیکلی دی یونایټیډ نیشن هیومن رایټس کمیشن فار ریفیوجیز د مهاجرینو دپاره چې د هیومن رایټس کم کمیشن دی خو په یونایټیډ نیشن کې عالمی توګه باندې نو هغې ته خط لیکلی دی چې زما وروره په دې کم مقدار کې چې مهاجرین روان دي په لیکونو کې د ښکاره خبره ده نو دا هیومنیټیرین کرایسیس انساني بحران کاس کولی شي د دې نه ډېره غټه مسله جوړېدای شي لہذا خپل نظرونه دې طرف ته کوي د دوی د حفاظت د دوی د سهولت غم کول پکار دی ایچ آر سی پی د پاکستان ګورنمنټ وایي چې داسې کار دی پاکستان ګورنمنټ وایي چې یاره مونږ خو صرف افغان مهاجرین نه لیږو هغوی وایي چې مونږ ټول ایلینز لیږو ټول ایلینز مطلب دا چې اللیګل امیګرنټس زمونږ په سټیټ کې چې دننه کم هم اللیګل کسان موجود دي چې سر ډاکومنټ سه دستاویزاتو سره نشته دی څه اته پته یې نشته دی چې دا څوک دي نو که هغه د ایران دی که د عراق دی که د افریقې دی او که د افغانستان دی ټول مونږ لیږو خو چونکې افغانیان په کې ډېر زیات دي نو هغه مخې ته راځي هیومن رایټس چې د پاکستان کم کمیشن دی هغه وایي چې دا تاسو کم کار کوئ که نه نو زما وروره دا د انټرنیشنل لا خلاف دي د انټرنیشنل لا خلاف دي څنګه د انټرنیشنل لا خلاف دي ګوره دوه خبرې ځان سره یاد وساته انټرنیشنل لا وایي چې ریفاولمنټ بنه کې د ریفاولمنټ مطلب دا دی چې ته به په زور څوک نه لیږې ته به داسې سهولیات یا داسې واقعیات پرووایډ کړې په دغه ځای کې چې دا کم کس ستا په ملک کې دی چې دی رضاکارانه ته ور په خپله دې ته تیار شي ومنه سه انعام دی ورته کښېښود اوس نور څه سهولیات دی ورته مخې ته کښېښودل چې هغه په دې باندې تیار شو چې او دی په خپله خپل ملک ته واپس ځي دی په خپله ستا د ملک نه وځي نو په داسې طریقه باندې به د ډیپورټیشن کې په زور باندې به نه لیږي هیومن رایټس کمیشن والی وایي چې یاره دا مونږ یې په څه طریقه باندې لیږو نو دا یو قسم د زور طریقه ده د دې نه مسایل جوړیږي ځکه چې هغوی خو په خپله ځي نو دا د انټرنیشنل لا خلاف لاړی پوینټ نمبر ون د دوی د وینا مطابق پوینټ نمبر ټو انټرنیشنل لا وایي چې کم ځای ته لیږي نو چې هغه ځای سیف وي هغه پر امنی او چونکې افغانیان په خپله د افغانستان نه راتښتي دي د دې مطلب دا دی چې دوی وایي چې هغه ځای زمونږ دپاره سیف نه دی نو چې سیف نه دی هغه ځای ته ته لیږلی نه شي د افغانیانو مطابق د هغوی د اړخه هیومن رایټس واله وایي ځکه دوی وایي چې په 2021 کې تقریبا 600,000 افغانیان چې کله د طالبانو حکومت راغی نو دوی راووتل نو وایي د دوی مطابق چې لکه هغه ځای سم نه دی اوس زیات افغانیان وایي چې یاره زمونږ افغانستان ښه پر امن دی خبرابر دی نو که د هغوی وینا ومنلې شي نو بیا بالکل د انټرنیشنل لا مطابق هغه ځای ته ته واپس افغانیان لیږلی شي خو که نه هغوی وایي چې هغه حالات زمونږ په ملک کې صحیح نه دي لا نه دی ټیک نو بیا ته د انټرنیشنل لا خلاف روان یې چې دا ته داسې ځای ته لیږي چې کم ځای لا سیف نه دی نو دا دوه خبرې په انټرنیشنل لا کې دي نو هیومن رایټس والا وایي چې یاره د انټرنیشنل لا خلاف مونږ روان یو ګوره داسې کار شوی دی که نه زه تا لږ په خبره باندې پوهېږم په ډیټیل کې په 1951 کې یو کنوینشن شوی و چې په هغې کې دا اصول پاس شوي وو کنوینشن فار ریفیوجیز دا د مهاجرینو دپاره دا قوانین جوړ شوي وو په انټرنیشنل سطح باندې دې اصل کې ګوره په 1914 نه والا د 1918 نه پورې ورلډ وار 1 پہلی جنگی عظیم شوی نو په هغې کې بلا خلک ډسپلیس شوی وو آی ڈی پیز شوي وو د هغوی کور خو نه وو که نه د سر پټولو ځای خو یې نه وو جنګ کې خو خلک داسې کېږي نو د هغوی دپاره دا سیستم روان شو چې یاره د دوی غم کول غواړي چې د دوی دپاره په دې دنیا کې لږ پراپر ځای چې هلته کې اوسېدی شي نو دا په دې کنوینشن باندې کار روان شو په 1921 کې خو په منځ کې به کې بیا راغی هیټلر نو خو د کاپر بچی او خو ته پته د هغه د وجې خو ورلډ وار 2 وشو نو 1939 نه د 1945 پورې ورلډ وار 2 چې د حد نه سیوا پکې مړ وشو د حد نه سیوا خلک پکې بې کوره شو مهاجرین شو ریفیوجیز شو ریفیوجیز مطلب مهاجرین صحیح شو چې د سر پټولو ځای نه بل ځای ته ځي هلته کې بیا پاتې کېږي نو خو مهاجر شو کنه نو د هغې دپاره نو هغه چې نور مهاجرین پیدا شو نو دوی بیا په 1951 کې دوی دا اصول دا قوان
قوانین پاس کړل کین اصل انٹرنیشنل لیول باندې یو اصول جوړ شو چې یارا ریفیوجی بچاته وای دا چې چا ملک ته ځینو دا هغه ملک دا هغه ریاست دا زمواري ده چې دلته سر پټولو ځای ورکړي دلته بلکل دسې حقوق ورکړي لکه چې خپلو باشندو دي دلته تعلیم حقوق د صحت خیال دلته نور سهولیات دا پرووایډ کول دغه سټیټ زمواري ده دا اصول پاس شو خو یاد ساته دې باندې پاکستان دسخط نه دی کړی پاکستان په ولې دسخط نه دی کړی ښکاره خبره ده یار په 1947 کې د دې نه صرف څلور کاله مخکې خو ایده پاکستان پخپله جوړ شو او پاکستان چې کله جوړ شو نو که مطالعه یې پاکستان ته کتلې تا ته پته ده چې پاکستان ته د څومره مشکلات هغه ته پیښو هغه ته څومره د مسالو مخه وه پاکستان ته نو لحاظه پاکستان په دې باندې هغه ټایم کې دسخط نه شو کولی پاکستان ته خو خپل خلک د بار نه دومره راغلي وو چې هغه پاکستان ځای کولی نه شو نه پاکستان دغه شانته کې فنډز میلاو شوي څنګه فنډز چې پاکستان ته میلاوېدل په کارونو پاکستان پخپله په مسلو کې دو چارو په دې وجه په دې باندې دسخط نه دی کړی خو خیر بیا هم پاکستان ویلي چې موږ به د دې انټرنیشنل لاز په دې کنوینشن کې چې کوم اصول پاس شوي دي د دې نه بعد بیا په 1967 کې دا وسیم شو ښه په دې کې چې کوم اصول وو هغه دا و چې په ورلډ وار 1 او ورلډ وار 2 کې مطلب 1951 نه مخکې چې څوک مهاجرین شوي دي د هغې به خیال ساتو خو بیا ویل یار د دې نه بعد که جنګ وشي نو مهاجرین به نه پیدا کېږي د هغې سره به زه کو نو په 1967 کې دغه اصول لږ وایډن کړل چې کوم ځای کې مهاجرین کله هم پیدا کېږي څه مسله راځي په دې اصولو به موږ عمل کوو دا یو انټرنیشنل قانون جوړ شو نو پاکستان وي چې دې به زه پوره پوره خیال ساتم او پوره پوره خیال یې ساتلی دی افغانیان مهاجرین په پاکستان کې ښه کافي وخت پاتې شوي هم دي نو لحاظه هیومن رایټس والی وي چې چونکې تاسو د دې خیال ساتئ نو اوس هم د دې خیال ساتل پکار دي څنګه هم نور کله د افغانیانو د مهاجرینو د حقوقو خیال ساتلی او هغه شانتې کې اوس هم د هغوی د حقوق خیال ساتل پکار دي اصل کې د دوی وینا دا ده چې دا ټایم وله اوږد کې نور هم وله ټایم ورکړي چې دوی په قلاره قلاره روزي په دونه لږ ټایم کې هغوی نه شو دي هلته کې کورونه نشته یا هلته سهولیات نشته یا نور څه نشته دی اصل کې دې ده کې چې د کنسرن خبره کمه ده که نه اصل کې نو هغه د ان سي اس ډبلیو والا د نیشنل کمیشن فار سټیټس اف وومن د خزو د پاره چې کوم نیشنل کمیشن دی هغه وای چې ګوره دا چې کوم افغانان دي کنه په دې کې بلاشه کونډې دي ویډوز دي او دا خبره اوس بالکل حقیقت ده هلته خو جنگ شوی دی چې په کوم ځای کې جنگي نو هلته یتیمانان کونډې دا پیدا کیږي نو اوس چې کونډې دي کنه نو د دوی خیال ساتل لازمي پکار دی او دا خبره بالکل ټیک ده کونډه غریبه بس وکی دا خو د سر سوری هغه شان نشته دا په سر باندې لاس دل والے خو نشته دی کنه نو سټیټ له خیال ساتل اوس په دې کې پکار دی چې دسه قسمه خلق په دې کمپین کې خراب نشي په خبره باندې پوه شو نو دا خوشاله د هیومن رایټس کمیشن اف پاکستان خبره بل طرف ته د پاکستان وس خبره واوره د سټیټ هغه وایي چې یاره داسې کار دی چې زمونږ په ملک کې برابر قانون دی او هغه ته مونږ وایو فارنر اکټ 1946 په انډیا کې پاس شو داغه نه بعد پاکستان آزاد شو پاکستان هم دا اپلای کو بنگلاديش هم اپلای کړی انډیا کې هم اپلای دی نو په دې کې هغه وایي چې په سیکشن 3 کې بالکل ظاهر دا لیکلی ده په سیکشن 3 کې په دې کې چې کوم هم فارنر دی د بهر نه چې څوک سټیټ ته راځي نو د ده په انټری باندې دی چې دن نه راځي د ده په پریزنس باندې دی چې دلته کې اوسیږي او د ده په ډیپورټیشن باندې چې دی واپس لیږي ډیپارچر کوي نو دا پاور د حکومت سره شته دی چونکه هغه په دې حکومت کې اوسیږي د دې ځای سټیزن نه دی نو حکومت دله اجازت کو ورکې راتلی شي کو د اوسېدو اجازت ورکې اوسېدې شي کو حکومت وته وي چې تزه نو تبه ځي نو په قانون کې شته او نو موږ د قانون مطابق کو د پاکستان سټیټ دا وینا ده که شانتي کې په سیکشن 13 کې لیکلي دي په سیکشن 13 کې چې زما وروره چې کوم الليګل کسان دي هغه الليګل کسان مونږ په سټیټ کې نشو پریښودلی هغه به مونږ نه پریږدو نو هم د قانون مطابق مونږ خبره کو چې کوم الليګل کسان دي هغه مونږ وباسو دا سټیټ وای پاکستان وای پاکستان وای چې د کزما وروره ته ماته یو طرف ته وای چې دهشتګردي ختمه کړه چې دهشتګردي نه کیږي او بل طرف ته زما سره په ملک کې دي ایلینز اوسیږي دوی وته ایلینز وای ایلینز اصل کې وای خلایي مخلوق ته نو ګوره څنګه چې سړی ته د خلایي مخلوق اته پته نه وي چې خلایي مخلوق شته نشته څوک دی څوک نه دی نو دقه شانته کې دی وای چې زمونږ سره په ملک کې په ملینز کې داسې خلک دي چې د هغې نشناختي کارډ شته نه د هغوی سره څه پراپر دستاویزات ډاکومنټس شته نو ماته خو پته نه لګي چې دا څوک دی نو چې زما سره په ملک کی په لکونو کې داسې خلک کې چې زه یې پیژنم نه ما سره یې اته پته نه وي چې څوک دی نو دهشتګردي به سیوا کیږي نه په دهشتګردۍ باندې به زه کنټرول څنګه والم نو لحاظه که زه یم چې یاره سیکیورټي په کار ده امن و امان صورتحال په کار ده نو داسې قسمه خلک چې څوک لیګل نه دي ځان یې ویریفای کړی نه دی ډاکومنټس ورسره نشته دی هغه به زه وباسم دا د پاکستان د سټیټ وینا ده نو لحاظه هغه ډیډ لاین مکمل شوی دی 1 نومبر دی سبا نه 2 نومبر دی وایي چې یاره زمونږ خبره فاینل ده مونږ به په دې باندې سټارټ اخلو کوم چې پکې برطانیه یو اس ته روان دي که نه دا زیات کسان زمانه تپوس کوي نو دا صرف هغه مهاجرین هغوی لیږي
بريتش والا خپل غاړي چې کوم د بريتش آرمي د پاره کار کړی دی او د یو اس آرمي د پاره چې کار کړی دی هغه صرف اغاړي باقی چې عام کوم افغانان دی غیم ناړي هغه بیا خپل ملک ته ځي نو اوس د 2 نومبر نه بعد به پته لګي چې په کم خبره باندې عمل کیږي او سکیږي باقی ستاسو د وینا مطابق په دوانو کې کم یو صحیح دی پورا د ثبوت سره د انالیسس سره خپل خبره په کمنټ سیکشن کې ولیکه جزاک الله